السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرگر و کریم استاد مو پرون میں یو سلور ششو پلانٹ و لگو چې پاغه منګ سسو چلو ول ناغز من ستاس تو ایم او پاغه باندې سونه خرچ را للا د سلور ششو په پلان باندې نن سبا د غریب کور د پارا چې سس چلی او سونه خرچ پر راځي نو دا غینه مخ کې ستاس تو دونه معلومات درکما چې پروس کال په دی ورځو کتابونه لګولو نو په هغه وخت کې شیشه چې کوم وانو هغه د 65000 نواله د 70000 روپو پورې یو پلیټ چلی دو 580 پلیٹ ہو تقریبا 70000 روپے پورے یو پلیٹ چلے دو اگر پلیٹوں نن سبا 17000 روپے دے نن نی ریٹ وقت مطابق چ یو کال مینس کی تیرشے نا اگر 17000 روپے باندې ٹول نہ خ پلیٹ ملاوی گی او ارزان پلیٹ ہو 2300 روپے دا پاسا 14000 روپے ملاوی گی چ کم پلیٹ با 50 او 55000 ملاوی دے نا اگر 14000 ملاوی گی دونوں پوری پیو پلیٹ کی کیمرا غلے دے او سلور ششو پلان من پر من یو کست ول لگاو نہ اگر اور پس سو چلاو نو اگر چ کم دے یو پی دو بو موٹر و چلاو دا غی سرا چ کم دے سرور پنزی پی پکی و چلاو لو او دا سرور پنزو پکو سرا پی یو چ کم دے نو پرچ ہم چالو نو مرگر کو تری چاس تاسو ور کوٹے کوری او سٹیپ بائی سٹیپ چلاو ول غواڑے یعنی ایٹ ٹائم ٹول نہ چلاوی نو اگے دا پار سرور ششو پلان دا نارمل بلکہ دا ور کوٹے کور دا پار زبردست چے دے زکه چې هغه کې کم دې سلور ششونه جوړیږي تقریبا 2200 لک بغواړ جوړیږي د 2000 نمبر سلور ششو پلان چې کم دې کم دې تاسو ته په سلور ششو پلان خبرې کوم کو صرف د ورځې په ششو درته کومه د دغه درته نه کوم د شپې پاغي پاغي به بیا ځان له ویډیو جوړو کو زکه چې د ورځې په سیستم تاسو پوه شئ ورځو کم سلور ششي دې دغه سره چې کم انویټر راځي سلور ششو سره نو هغه کې به تاسو دا کوي چې کری سبا تاسو وس ور سو شي یا شیشش پک کوي یا ات کوي نو پاغي کې یو کویل لګیدل هغه تلری کی نو په که انویټر باندې بیا تاسو شپک شي هم لګولې شي دا غي سره تاسو اته کولې هم شي خو سلور ششو چې کم پلان دي نو هغه تاسو لا په یو وخت باندې یو د اوبو موټر یو پریجو یو واشنگ مشین او یو دوه درې پکی هم چلی زکه چې هغه تاسو ته چې کم دی د 2000 نبره واډونه جوړ شو چې 30% لري کې نو کم از کم 1700 1800 یا 1500 چې کم دی تا ته بچت واډ راځین دا تاسو په یو وخت په دې چلولې شي صحیح ده جی نو کوشش دا کوي چې ساری کله تاسو پلان چالو کړئ لاول خو تاسو ته د دې ریټونه در کوم چې یره په سونه خرچه په دغیر آلله هغه خرچه په مرګرو رااله 1,00,000 او 30000 روپے پخ سسٹم باندھ رہا لکھا جی نن سبا ننی ریٹ مطابق چکم دے 1,30,000 روپے چٹول نہ خوشی نے پکی والا گول انویٹر ایم خو لگو تارو نے ایم خو لگول سسٹم چکھ صحیح را دے نہ 1,30,000 پہ نن سبا پسلور ششو را جی چ وستے وشو نو بیا جان لدا دے سارا دو ششی نور سیوا کا دو نور سیوا کا دو وس مطابق خپل دکور خرچہ و بڑا وخی صحیح را جی نو کو چرتا سو لگول غاڑی نو پجمی کی ہم دار شی ضرورت دی بود ہم دے واشنگ مشین چلے نہ دو دو نیم سو واڑو پوری تقریبا دا واشنگ مشین لوڑی یا دې درې سو شنو تاسو چې کم دی په یو وخت باندې سلور ششی تاله وبم ګرمي واشنگ مشین هم په چلاولې شي صحیح ده جی او بل خو چې کم دی د دین علاوه چې دغه په نکه نو د نور کور کار چې کم دی هغه تاله په یو وخت باندې کوي نو بو ضرورت خو راځي کنه چې وبو راخې ځان لچ چا موټر ورکوټي په کورونو کې اکثر 085 یا 075 موټر دي تاسو بیا هغه باندې اغم هم چلاولې شي په سلور ششو باندې او چې چا وس کیږي د وس مطابق زکه چې وس جمع شوی دی نو کوشش دا وکړئ چې په ګرانې دوم څه پته نه لګي ځکه چې ناڅاپي چې راځي نو په پیسو کې چې چوتي کې نو بیا په روپو کې په تیزی رواني صحیح ده نو ان شاء الله که خیری زمونږ غرونه که چېرې پیدا ته اغېستل غواړي خپل لوکل علاقه کې چې د چا نه مطمئنې په هغې باندې کارونه وکړي خدا ما تاسو د ورځې په سیستم باندې دا خرچه راوستله که چېرې د سلور ششو د شپې هم لګوي مطلب دا چې هغې سره بیټري هم لګوي هایبرید انویټر هم لګوي نو هغه بیا د دې نه لږ ګران پرې وځي او هغه بیا د شپې د بجلی چې کم دی نو هغې نه ډکوي نو په هغې به بیا ځان له خبرې کوله او بل تاسو ته پاره مرګرو زما چې څه مخې ته تېرېږي هغه زه تاسو ته کوشش مې دی جی د هر څه په نیټ کې راځي او بل چې کم دی د دې نه علاوه که چېرې موږ دروغ وویلې نو په دې باندې الله پاک لعنت ویلې دی نو د دې نه علاوه تاسو به انشاءالله موږ نه دوکه کړي نه به کوو ځکه په دې کې زموږ پیدا دا ده چې د تاسو تخکاري زموږ دوایانې چې کم دي دا د دې نه مخکې موږ د دې مارکیټنګ کوو نو هغه په ټاپ چلېدلې او خلکو خوښه کړې مو نو اوس هم چې کم مرګري ټرای کړي نو هغې وایي یاره دوه راوړه درې راوړه یا څلور بوتلې ځان سره راوړه او هغې استعمالې او شوګر ډېرو خلکو مکمل ټیک شوی دی نو هغه خو موږ په هغه عرضي طور په هغه وخت کې بلاک کړی په دې وجو چېرې موږ به چې کم دی ځان له سولرو کې له شل روپۍ لګې سیوای کنه جی نو موږ دې خوا لږه توجه ډېره وه بل سیزنو خلکو لګو بل مال ارزان شوی و نو ان شاء الله که خیر د نوې ویډیو پورې د ناخلو اجازت که چېرې ستاسو پړه کې صحیح که د دو ششو پلان لګول غواړئ نو را روان وخت کې به د دو ششو باندې هم درته خبرې کوو په سلورو به هم کوو په شپږو به هم کوو په اتو به هم کوو د دې نه علاوه که چېرې څوک اوبره ایستل غواړي دوه انچه درې انچه نو د هغې باندې به موږ تاسو ته
کوشش کو چې درته وکړو دا غن علاوه چې کم دی او څوک چکې لګول غواړي نو بیا برناغي موږ معلومات درکو. سیلجی اوس بدنه واخلو اجازه. الله پامان.